بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحبانو په دې هله چې شبا یاست تیر ورځ په خیر تیر سوي وي ډاکټر صاحبانو نن موږ تاسو د خیره د پښتورګو په پاتالوجي باندې شروع کوو تر اوسه پورې خو صرف موږ تاسو په نارمل او صاف او معاینات او په دغه شان باندې اخته وکنه نو ډاکټر صاحبانو مخکې دې چې د پښتورګو پاتالوجي موږ تاسو شروع کوو یو ربیا هغه مهمه برخه تر اعظم د پښتورګو چې هغه په اصل کې په ګلومیرولس کې وکنه د بومن کپسول او د ګلومیرولس کپیلری ترمنځ و او دې پردې ته موږ تاسو ډاکټر صاحبانو چې وايي ګلومیرولر بیسمنت ممبران دغه ګلومیرولر بیسمنت ممبران په اصل کې اساسي د پښتورګو هغه د فلټریشن وظیفه یو برخه هم دغه ده ځکه چې موږ پوهیږو ډاکټر صاحبانو د غلاندې چې د ګلومیرولر کپیلری ده متوجه یاست ډاکټر صاحبانو او کپیلری موږ تاسو پیژنو چې خپل یو ځانګړی لیمینا لري یا هم بیسمنت ممبران لري چې دته موږ تاسو لیمینا رارا انټرنا هم وایو ډاکټر صاحبانو او دا سیده چې د داخل د خوا څخه په دغه لیمینا رارا انټرنا پسی البته د کپیلری په طرف باندې یو قسم شوي حجرات هموار حجرات مشر دي چې دته موږ شي وایو انډوتیلیل سیل او د دې ترمنځ کاپی پاسې پاسې لسته یعنی پورس یا هم پاسې لسته بل ډاکټر صاحبانو داخلي خواته پرده ده چې هغه معمولا د بومن کپسول په طرف باندې ده هلته موږ تاسو پوهیږو چې بیا چې شي پوښل دی ډاکټر صاحبانو د داخل د خاصه خالبته دا هم د کنیکټیو ټیشو طبقه ده چې په دې کې ټایپ 4 کولاجن تارونه ډیر پریمانه سته دلته د داخل د خاصه ډاکټر صاحبانو دا به یو قسم حجرات په واسطه باندې پوښل سوی ده چې یو ته موږ ته چې وایي ډاکټر صاحبانو پروتوسایټس او دا پروتوسایټس تاسو پوهیږئ چې دی غوي تر منځ هم ګوري دلته ځینی خلاوي سته بل ډاکټر صاحبانو دا دی لیمینا رارا اکسټرنا او لیمینا رارا انټرنا سیسو د دې ترمنځ یو بل طبقه هم ست دی کنیکټیو ټیشو چې یو څه ډینس طبقه ده او هغه د چش په نامه یادیږي د لیمینزا لیمینا ډینزا نو دغه طبقه ده ډاکټر صاحبانو کله چې وینه فلټر کیږي دا وینه باید له دغه طبقې څخه تیر شي خو دغه طبقه چې دی ډاکټر صاحبانو لکه جال غوندي دی مثلا دغه پرمیبلټی لري کنه د کوچنی کوچنی سری ست پکې دا پرده ده او دا پرده سره شیل لري ډاکټر صاحبانو کوچنی کوچنی سری لري نو ډیر په اسانی سره ډاکټر صاحبانو ټول وینه فلټر کیږي و د بومن کپسول په طرف باندې موږ تاسو به د خیره پاتالوجي وایو پاتالوجي اساسا ډاکټر صاحبانو کچرته د پښتورګو په پارانکایم او وروسته به درته ووم وایم ډاکټر صاحبانو اکثر وخت په پښتورګو کې چې ناروغان رامنځته کیږي هغه په څلور ګروپه کې موږ تاسو تقسیموو چې کېدای شي ګلومیرولر ډیزیز وي چې یوزولي هغه په دغه بیسمنت ممبران پورې مربوطې وي لکه ګلومیرولو نیپرایټس وروسته به مختلفې ناروغۍ تاسو په دغه برخه کې ډېرې ناروغۍ وي یا کېدای شي ټیبیولر چې هغه بیا په ټیبیولونو پسې مربوط وي ډاکټر صاحبانو یو ته بیا موږ دته موږ شو ډاکټر صاحبانو دته ګلومیرولر ډیزیز وایو که په دې برخه کې مثلا ګلومیرول نیپرایټس ګلومیرولو کلمه چې موارد د یوزولي دلته به شي متاثر شوی دا بیسمنت ممبران پورې مربوط ناروغي وي په دې باندې ان شاء الله موږ بحث کوو پراتنه کې او که کېدای شي لدی څخه ورسته مثلا د بومن کپسول نور برخه چې بیولر برخه ده که په یو کې کوم سنځو یو ته به موږ شي وي ډاکټر صاحبانو ټیبیولر رینل ډیزیز یا کېدای شي واسکولر رینل ډیزیز وي البته په پارانکایما پسې مربوط خو که څه موږ تاسو په یو پښتورګي لدرې شیانو څخه متاثر کېدای شي کېدای شي چې سبب پښتورګي کې وي کېدای شي چې له سبب له پښتورګي څخه مخ کې وي او کېدای شي پښتورګي څخه ورسته وي یعنی فری رینل رینل او فوست رینل کاسس په وی دی پښتورګو دي ناروغي دا به د خیر موږ تاسو ورسته وایو دغه یو تکرار و ډاکټر صاحبانو دی ګلومیرولر بیسمنت ممبران چې لازم وو ماته استو ویل سیسو نو راځو د خیره په پاتالوجي شروع کوو پاتالوجي اف رینل ډیزیز سی ډاکټر صاحبانو په پښتورګو کې به د خیره موږ تاسو مختلف ناروغي وایو خو د داخله له نظره البته د نیفرولوژي د داخله هغه برخه چې د پښتورګو څخه بحث کوي وایي ته موږ تاسو نیفرولوژي ویلې سیسو د غیر له نظره د پښتورګو اکثره ناروغي چې وي هر کوم دا به د پښتورګو له نظره دوه غټ سندرومونه رامنځته کوي متوجه یاست چې هغه سندرومونه به یا د اکیوټ رینل فیلر په ډول سره وي یا د کرونیک رینل فیلر نس وسپو د پښتورګو ناروغي البته دا بل خدا شپش کلینیکل اسپیکټ لري په یو باندې ګور تر پښتورګو پاتالوجي ډیر اسانه ده تاسو پوهیږئ چې د بدن تر ټولو پاتالوجي ډیر اسانه پاتالوجي د چي ده پښتورګو واضح ده ډیر د پښتورګو هر قسم ناروغي چې مشتاسي وایو په یو کې به یو نه یو له دوه سندرومونو څخه رامنځته کیږي کوم اکیوټ رینل فیلر کرونیک رینل فیلر
رونالد فیلر څه معنی دی؟ پښتورګو عدمي کفایه. عدمي کفایه یا فیلر دی وغړي څه شته وایي؟ کله چې لوی وغړي څخه دی بدن په واسطه باندې ځانګړي وظیفه غوښتل کیږي او هغه غړی نسی کولای چې هغه وظیفه ترسره کړي صحیح توګه سره. نو دې ته موږ څه وایي چې دا فیل سو ونتوانه دل چې غونه وظیفه ترسره کړي وای چې بدن په واسطه ورڅخه غوښتل کیږي. مثلا ما ډاکټر مصطفی ته وایم چې ته مثلا نن دند استاد دا چې دلته مثلا په دا دوه منزل کې یو سل خښ دی دا به دا وړي اول منزل ته زه ماښام راله مصطفی لا ناست درې څلور دنې ښته کړي نورې نسې ښته کړي دیم دلې نو مطلب دا ده مصطفی په دغه خپل دنده کې ناکامه سوی دی سویسو عدمي کې پایې دی مصطفی را مستسوي پښتورګي هم همدغه سل دوی څخه غوښتل کیږي چې وینه باید سره کم کې ډاکټر صاحبانو فلټرې کې کلیرې کې کلیرنس دی وینې نه دا یې دنده ده که چیرته پښتورګي ونه توانیږي چې صحیح توګه سره وینه فلټر کړي دې ته موږ څه وایو رینل فیلر هغه بیا په دې پورې اړه لري چې څو فیصده پارانکای مایع تخریب شوې ده او څو فیصده یې جوړه پاتې ده یا په بل عبارت څو فیصده کار کوي او څو فیصده کار نسی کولای پنځوس فیصده فلټریشن کیږي او یا فیصده کیږي شپېته فیصده کیږي نوي فیصده یوازې لس پنځه فیصده څونه فلټریشن کیږي دا مستقیما متناسب ده د فیلر په سیویریټي سره یعنی څومره اندازه سره د پښتورګو ټوټل رینل فیلر بیا هغه ته وایي چې هیڅ تقریبا پنځه فیصده هم کار نه کوي دغه راز ولایم به د خیر وروسته وایو دغه عمومیات و چې زه تاسو ته وایم مخکې له دې چې ډاکټر صاحبانو موږ تاسې پاتالوجي کې ډیف ولاړ سو دغه دوه سندرومونه ډاکټر صاحبانو اکیوټ رینل فیلر او کرونیک رینل فیلر باید سم ووایو صحیح ده دغه باندې به جلا جلا لیکچر اخلو په اکیوټ نن دپاره به موږ تاسې کوښښ وکړو چې په اکیوټ رینل فیلر سره خلاص کړو سبا د خیره بیا په کرونیک نور باره به اسانه دي اوس مثلا زه به تاسو ته وایم چې مثلا نیپروټیک سندروم هغه خو البته کلینیکي اسپیکټونه دي مثلا زه درته وایم چې اکیوټ ګلومیرولو نیفرایټس یا پوسټ اپیکوکل ګلومیرولو نیفرایټس یا پروګرسیو پرولیپریټیو ګلومیرولو نیفرایټس درته وایم زه درته وایم چې مثلا دا اکیوټ رینل فیلر رامنځته کوي نور به نو بیا دې ته ضرورت نه وي چې زه تاسو ته بیرته اکیوټ رینل فیلر شروع کړم ا دې مچ کې سبه نه وي چې بیا نو مچ دغه سي خطرناک شی دی مچ کې څه خو مې درته کړی ده کنه هغه کې سبه نه ځکه چې تاسو په دې باندې به پېښ دا کلینیکل سندرومونه به تاسو شي زده نو په دې اساس په دې کې باید جلا جلا غواخلو صحیح سو لیکچر نو واخلو او مطمئن یم پیرولوژي کې به بیا کوم سن زونه لري ان شاء الله او نیپرولوژي او د داخله حتی جراحي کې د پښتورګو بیا کوم سن زنه درته پیدا کی چاړو خوښم په تاسو نه راخلې په چاره نه راخلې خو هغه کوم شین چې په تیوري پورې مربوط دی هغه به زه درته وایم ان شاء الله جراحي به لا ورسره کور سي صحیح سو یعنی مطمئن یم ان شاء الله تعالی د پاتولوژي تر پای پورې د پښتورګو جراحي داخله یورولوژي د استاس درې سره کور کی صحیح سو ش نو ډاکټر صاحبانو مخکې لدی چې په دغه رینل فیلر باندې سونه صبح حسو کو خوشمونه ده چې یو ډیاګرام رسم کنن او په یو ډیاګرام کې د غټول درس واضح کو صحیح سو کوم وکه ولا اسوي البته کوم وکه ولا اسول چې یو غټ ډیاګرام مشتاسي رسم کو صحیح سو سپوز دیس از کیډنی صحیح ده دا یو کیډنی ده او کیډنی ته یو رګ ور داخل شوی دی چې یو ته موږ څه شو وایو رینل آرټری ورته وایي آفرین رینل آرټری بیا بل اخره تقسیمی جی او سیگمنت الارتری موږ تاسو دا یو یو د کونور سره کار نسته صحیح موږ به دا یو یو د رسم کو خلاص سیگمنت الارتری واغه بیا لوبار الارتری واغه بیا افرین ډیر شو هغه بیا ارکیوټ الارتری هغه بیا انټر لابیولر دا انټر لوبار دا انټر لابیولر او بل اخره دا ګوري لابیولر آرټری ده دا ارکیوټ آرټری ده دا لوبار آرټری ده دا سیگمنټل آرټری ده او دا اپرنت آرټریول دی نه اپرنت آرټریول بیا ډاکټر صاحبانو کوچنی کوچنی کیپلری وکي واغه کیپلریان بیرته سره ټولي کی افرنت
آرټری ویل جوړوي. صحیح سو؟ نور خو هغه پسې پرېږدي چې دا مثلا فری دا افرنټ آرټری پری ټیبولر کیپیلریان جوړوي او له هغو څخه وازه ریکټا او بالاخره ارکیوټ وین او بالاخره ډاکټر صاحبانو انټرلوبار وین او سیګمنټل وین او بالاخره رهنل وین هغه خو موږ تاسې پوهیږو هغه پرېږدي. بله پلوه څه موږ تاسې پوهیږو ډاکټر صاحبانو چې په دغه ساحه کې دغه ساحه کې داسې یو کاسه غوندې جوړښت شته چې دې ته موږ څه وایو وومن کپسول ورته وایي که نه هغه بیا دلته مثلا داسې موږ بیا داسې نه کو موږ بې سیده رسم کو خوښه مه ده خو دا سیده نه ده دا یې البته کپسولر برخه ده چې دې خوا څخه موږ تاسې پوهیږو د څه شي په واسطه پوښل سوی دی د یو قسم سمپل سکویمس حجرات په واسطه باندې او دې خوا ته ډاکټر صاحبانو پروتوسایټس دي نه دلته به دا یو دانه له یو څه واضح رسم کوم چې دا بیسمنټ ممبران ښه معلومه سي تاسو ته معلومیږي یم څو ډاکټر صاحبانو که زه اسې له ځان سره لګیا یم ښه دغه اوس ګورئ دغه ډاکټر صاحبانو ګلومیرولر بیسمنټ ممبران ده ګلومیرولر بیسمنټ ممبران دغه یو صحیح سو بل ډاکټر صاحبانو دغه چې دی بیا ډاکټر صاحبانو مثلا پراگزیمل کانولوټو ټیبیول او لوپ اپ هیلنی او په نتیجه کې بیرته ډیسټل کانولوټو ټیبیولز بیا هم راتاو راتاو دي او بالاخره آفرین کلکټینګ ډاکټ ښه کلکټینګ ډاکټ او کلکټینګ ډاکټ بیا په څه شي کې خالي کیږي ډاکټر صاحبانو خو دغه پیرامیډ دی که نه دا پیرامیډ دی یو دا فرض کې چې یو رینل پیرامیډ آفرین ماینر کالکس پلای په ماینر کالکس کې خالي کیږي او بالاخره میجر کالکس او رینل فلویس او بالاخره یوریتر آفرین یوریتر نو خو دا خو نو یو عکس نه ده وروره دا خو یو رسم ده بس ماسې د غونه برابر سوم صحیح ده خو بعضې شته نیفرون د موقعیت له نظره ځینې خلک وایي چې په درې ډوله دي ځینې بیا وایي چې په دوه ډوله دي یو چې دي کورټیکو میډولری دي یو چې دي وایي یوازې میډولری دي او بل چې دي جیکوسټاګلو میډولری دي نه د موقعیت له نظره دغه ته چار یو ور برابرېږي هغه یو دانه ور برابر که چې هغه نیفرون ده خو هسې زه یو رسم وروره صحیح سو دا خو رښتیا هم په کارټیکس کې وي باید خو ته فرض که دا میډولری نیفرون ده صحیح سو نو دا یو هغه و خو په هر صورت ډاکټر صاحبانو زما اصلي په کار دلته دا دغه و نیپرون و چې موږ تاسې اوس ورباندې خبرې کوو اوس به ډاکټر صاحبانو راځو هغه ته موږ تاسې به راځو دي پښتورګو پیتالوجي ته دغه یو نیپرون دي موږ تاسې نن د درس تر پایه له موږ تاسې سره په درد خوري البته دا دغه څه نومېږي پښتورګی یا دغه رسم یا دا ډیاګرام اوس بیرته راځم رینل فیلر ته ډاکټر صاحبانو رینل فیلر هغه حالت ته وایي چې موږ تاسې پښتورګي ونه توانیږي چې ټوله وینه بلټر کړي دې ته څه شی وایي رینل فیلر په اصل کې مخکې له دې چې په رینل فیلر او د هغو په ډولونو باندې خبرې وکړو ډاکټر صاحبانو لازمه دا ده چې موږ تاسې په دې باندې پوه سو مهرباني لازمه دا ده چې موږ تاسې پر دې باندې پوه سو چې رینل فیلر کې ډاکټر صاحبانو کومې ناروغۍ لاس لري د پښتورګو پاتالوجي ما تاسې ته مخکې وویل یا د پښتورګو ناروغۍ به موږ تاسې په مختلفو ډولونو کې وایو خو په صورت عموم کې ډاکټر صاحبانو موږ تاسې د پښتورګې ټولې ناروغیانې به په درې کې څلور کې تقسیموو تقریبا په پښتورګو پورې مربوط ناروغیانې یا پاتالوجي به یې پر څو کې تقسیموو پر څلور کې لکه مثلا موږ به وایو ګلومیرولر ډیزیز
یعنی هغه ناروغیان چې په کومه ساحه کې واقع کیږي ډاکټر صاحبانو؟ ګلومیرولس برخه کې واقع کیږي. دته به موږ ګلومیرولر ډیزیز وایو. اکثره دغه ایمونولوژیک ریاکشنونه وي یا هم معافیتي ناروغي وي، اوټو امین ناروغیان وي، داسې نورې په دې باندې به انشاءالله تعالی موږ تاسو وروسته خبرې کوو. که ستاسو فکر کړی وي مثلا په ریماتیک هارت فیلر کې، ما تاسو ته ویلي وو چې هغه کې شی واقع کېدل ډاکټر صاحبانو، ګلومیرولو نیفرایټس، البته اکیوټ ګلومیرول نیفرایټس، البته پښتورګي خپل قاز په پښتورګي کې دننه نه و، په زړه کې و، خو اوټو انټیبایډیان کولای شوی چې مثلا په دا ګلومیرولس کې شی رامنځته کړي انفلمیشن یا ګلومیرولو نیفرایټس رامنځته کړي. نو په ګلومیرولس کې چې هر قسم ناروغي واقع سو، دې ته موږ تاسې دي ګلومیرولر کډنی ډیزیز وایو یا هم ګلومیرولر رینل ډیزیز. او دا په جلا عنوان کې مختلف ناروغي به زتا استوایم په ګلومیرولر برخه کې. دا یو ډاکټر صاحبانو یو عمومي کلاس دی، ایسې سو تر دې لاندې به ډیر ناروغي موږ تاسې وایو. بل چې دی ډاکټر صاحبانو ټیوبولر یا موږ تاسې ویلو نه پران سو برخه د لودي ډاکټر صاحبانو دوه برخه، یو چې و ګلومیرولس برخه وا لکه دا، او بل چې و ټیوبولر برخه وا لکه دا برخه. نه نو لا ګلومیرولس خره دی خواته یعنی وومن کپسول هم بعضی وخت کې ډاکټر صاحبانو د ټیوبولر برخه کې شاملېږي. دلته په ټیوبولونو کې چې کومې ناروغي واقع کیږي د پښتورګو، یو یې ته موږ تاسو ټیوبولر ډیزیز وایو. مختلف ناروغي به زتا استوایم چې هغه په ټیوبولونو کې واقع کیږي ډاکټر صاحبانو، یا په بل عبارت باندې مختلف داسې سببي عوامل لري چې په اکیوټ ډول سره چیرې موږ کولای شي ډاکټر صاحبانو ټیوبولر ډیزیز یا هم اکیوټ ټیوبولر نیکروسس رامنځته کوي. ځینې ټوکسیک مواد هم په دې باندې تاثیر کوي. اسکیمیا هم اکثر وخت په ټیوبول باندې تاثیر کوي. دا باندې ان شاء الله خبرې کوو وروسته. بل د پښتورګو کلاس ناروغي چې موږ تاسو وایو ډاکټر صاحبانو پر اذن کې هغه به انټرسټیشنل ډیزیز وي. انټرسټیشل څه معنی ډاکټر صاحبانو؟ چې نیپرون څخه د باندې، یعنی هغه انټرسټیشم نسج، هغه نسج د چې نیپرانونو ته په خپل ځای کې ځای ورکړی دی په دغه برخه کې. مثلا د ټیوبولر چاپو د ټیوبولونو چاپیره یا د ګلومیرولس چاپیره کوم انسات چې دي ته چې وایي انټرسټیشل ډیزیز. نو عموما ډاکټر صاحبانو انټرسټیشل ډیزیز بیا هغه ته وایي چې خپل نیپرون پکې نه شامل خو انټرسټیشم پکې شامل وي. او دا به امکان ونه لري ځکه چې انټرسټیشم کې خپل ټیوبولونه غځیدلي او ټیوبولونه چې دي نازک جوړښتونه دي، اتمن به له انټرسټیشم سره ټیوبولونه هم متاثر کیږي. نو په دې خاطر اکثره وخت دته مرتاسي ټیوبولو انټرسټیشل ډیزیز یا انټرسټیشل ټیوبولر ډیزیز ورته وایو ځکه ټیوبولونه اتمن پکې متاثر کیږي. تن په سپیر ډول سره نسره مسکه دی دا صحیح سو. که ساسي په یاد بیا سوجو کې متاثر ویلی انټرسټیشل لیمونیا چې هغه په یوازې په کوم ځای کې واقع کده په انټرسټیشم کې، خو اکثره وخت په یوغو کې هم مرتاسي پیدو چې الویلای به هم پکې متاثر کیدل یا به هم ډاکټر صاحبانو ټرمینل برانکیولز او کوچنی کوچنی هوایي قصبات پکې متاثر کیدل ځکه په هغه ساحه کې چې التهاب شروع اول ته د پارانکایما پکې سپیر وي دا امکان لري نه لري سويسو. نو په دې خاطر دې ته ما ته چې وڅ شي وای ډاکټر صاحبانو ټیوبولو انټرسټیشل ډیزیز ځکه ورته وای چې ټیوبولونه اتمن متاثر کوي نازک جوړښتونه دي. په دې برخه کې که په انټرسټیشم کې د سږو پښتورګو هر ناروغي واقع سو هغه به ټیوبولونه اتمن ورسره متاثر کوي ان شاء الله ورسته وایو. او واسکولر ډیزیز په دې کې ډاکټر صاحبانو عموما دی البته دی وینې د رګونو ناروغي شامل دي چې هغه د وینې د رګ په هر برخه کې دغه سونه واقع کېدای شي او مستقیما مرتاسي پیژو چې د پښتور د نیفرون پرانکای ماده متاثر کوي. چې په خاص توګه سره په دې ګروپ کې کومې ناروغي شامل دي ډاکټر صاحبانو؟ هایپرټینشن او یا هم د ډاکټر صاحبانو اتیروسکلیروسس خپل درین لارټری او مختلفې داسې رګونو ناروغي دي چې هغه مستقیما ډاکټر صاحبانو پښتورګي متاثر کوي. د دې ترڅنګ ځینې نورې ناروغي هم ست چې مشتاسبې د خیره په پاتولوژي کې وایي پراتن کې په دې چپټر کې، مثلا د پښتورګو کانجینټل ناروغي به وایي د خیره یا کانجینټل انوملیان به وایي ابستراکټیو یورپتی به وایي ډاکټر صاحبانو چې په دې کې یوریدلیتیاسیس یا هم د پښتورګو ډبري او د مثانی ډبري حتی هم شامل دي، ټیومرونه د پښتورګو او داسې نور. خو په هر صورت دا به مشتاسې جلا جلا د هر یو ګروپ ناروغي وایو سیسو. نو خصوصا ګلومیرولر ناروغي کې به زه تاسو ته څو قسمه تنا ګلومیرول نیفرایټس درته وایم. نو دغه یو شی ته متوجه اوسئ په دغه ټولو وختونو کې ډاکټر صاحبانو د داخلي له نظره به څو رقمه سندرومونه رامنځته کوي؟ دوه رقمه. یعنی داخلي له نظره به یا د اکیوټ ګلومیرول بخشش دی رینل فیلر په ډول سره وي یا به کرونیک رینل فیلر په ډول سره وي. دا ټول حالتونه ډاکټر صاحبانو که کلینیک رامنځته کوو نو کلینیک به پر څه ډول سره وي؟ اکثره د
دی اکیوټ رینل فیلر یا دی هم د کرونیک رینل فیلر په ډول سره به وي. او نور ډاکټر صاحبانو تقریبا په پښتورګو کې شپږ د داخلي له نظره ارزښتمند سندرومونه لاس لري یا هم ارزښت لري چې موږ تاسو بیا وایو د خیره، لکه مثلا اکیوټ رینل فیلر، کرونیک رینل فیلر، همدارنګه ډاکټر صاحبانو نیفروټیک سندروم، نیفریټیک سندروم، دا هر یو به د خیره ځانته ځانته وایو. بیا صحیح سو، خو په دغه ځای کې ډاکټر صاحبانو موږ تاسو رینل فیلر باندې بحث کوو، متوجه یاست؟ اوس موږ تاسو پوهیږو ډاکټر صاحبانو چې رینل فیلر هغه حالت ته وایي چې پښتورګي ونه توانیږي چې وینه فیلټر کړي. او مختلف امراض په دې کلاس لري. کوم امراض ډاکټر صاحبانو؟ کېدای شي چې ګلومیرولر ډیزیز وي، کېدای شي چې ټیبیولر ډیزیز وي، کېدای شي چې انټرسټیشل ډیزیز وي، کېدای شي واسکولر او یا هم کېدای شي نورې ناروغۍ لکه ټیومرونه او یوریلیتیاسیز او یا هم مثلا ډاکټر صاحبانو کانجینیټل انوملی د دې سبب سوي چې رینل فیلر رامنځته کړی وي. او دا چې څه رقم دی هغه ناروغۍ د خیره په هر یو باندې بیا ځانته ځانته بحث کوو. صحیح سو، اوس د موږ تاسو لپاره په کار داده چې اول په اکیوټ رینل فیلر باندې سر خلاص کو. صحیح سو، نو اکیوټ رینل فیلر هغه ته وایي چې په ناڅاپي توګه سردا سندروم رامنځته کیږي ډاکټر صاحبانو، او په یو ناڅاپه د موږ تاسو پښتورګي کار پرېږدي. څنګه یې پیژنو د داخلي له نظره ډاکټر صاحبانو؟ دا خپل راز لري. مثلا دغه کسان یو ناڅاپه اولیګو یوریا یا هم په ان یوریا باندې اخته کیږي. دا کسان شکایت کوي وایي بولی مینه راځي، اسمی وای بولی ستنه، که بولی لږ سوی وی دیتا چه وایو؟ او که نوی؟ آن یوریا. آفرین. او همدارنګه یو ناڅاپه د دوی په بدن کې په وینه کې میتابولیک دغه استقلابات ډیر سي، او بخشي ان پروډکټ ډیر سي، یا هم هغه فاضله مواد لکه په خاص وګه سره یا غواز پروډکټ لکه یوریا، یوریا نایتروجن او یا بنچ مرتزی ورته وای کنه، او کریټینین. یو ناڅاپه دا په وینه کې لوړس، مثلا ناروغ جوړ روغ یو ناڅاپه مثلا آر اف ټی چې مرتزی وګورو یا هم بای کیمستری چې ورته وکړو د بلډ په یو کې وګورو چې کریټینین لوړت للی دي، یوریا لوړت للی ده، او ان یوریا مخت باندې مخته سو ده نفر. نو موږ تاسو د سی فکر بای چیشته ولاړ سي ډاکټر صاحبانو؟ اکیوټ رینل فیلر ته بای موږ تاسو فکر ولاړ سي. دغه کې ځینې نور اراض هم لیدل کېږي ډاکټر صاحبانو، په دې باندې بیا وروسته موږ تاسو پوهیږو چې کله چې دغه کسانو په ادرار کې بخشش دی ادرار یوریا وبخشي، یوریا کله په وینه کې لوړیږي دا بیا خپله مثلا ځینې نور چیز هم راولي. مثلا د دغه کسانو دا ټول جل سره کم سوي قسم خاصی په شکل غوره کړی وي. حتی دا دی تاسو فکر کړی دی یو قسم خړ شکل لري دا کسان، نسواري رقم شکل یې غوره کړی وي دا رینل فیلر کسان. تاسو لیدلی څوک موږ ته رینل فیلر کسان ډیر لرو ان شاء الله تعالی که کوم کیس را باندې پیښو زه بیا تاسو ته تشریح کوم. صحیح سو، به نږدې وخت کې دا کسان چې وی ډاکټر صاحبانو عموما داسې قسم نسواري شکل یې غوره کړی دی، قسم خاصی په شکل یې غوره کړی وي د یوریا د زیاتوالي له وجې. نور د یوریا د زیاتوالي له وجې چې کوم اراض رامنځته کیږي ان شاء الله تعالی په دې کې براتون کې موږ تاسو بحث کوو. اوس موږ تاسو لپاره په کار داده چې د اکیوټ رینل فیلر عمده اراض وپیژنو. اول چې دا اولیګو یوریا یا ان یوریا، بل داسې دی چې ډاکټر صاحبانو د دغو په وینه کې به ډاکټر صاحبانو چې زیات واس پروډکټ زیات شوي لکه کریټینین، یوریا، او یا په بل عبارت دغه کسانو په وینه کې به یوریا لوړه شوي، یوریم یا بل لري دا کسان په ناڅاپي توګه سره به دا پیش رامنځته شوي. دې ته موږ تاسې څه وایو؟ اکیوټ رینل فیلر. په هر صورت اکیوټ رینل فیلر خو بیا په خپل وار سره ډاکټر صاحبانو زیات اسباب لري چې اسباب یې موږ تاسې په درې کې تقسیم وو. دا کار د اسانۍ لپاره کېدای شي چې سبب خپل په پښتورګو کې وي، کېدای شي له پښتورګو څخه مخکې کوم سبب وي، او یا تر پښتورګو وروسته سبب وي. په دې اساس باندې موږ تاسو ویلای سو چې اسباب یې عبارت دي ډاکټر صاحبانو پری رینل کازز، مثلا تر پښتورګو مخکې کېدای شي چې یو ناڅاپه مثلا رینل پرفیوژن کم سي. ګوري کارډیاک آوټپوټ موږ تاسو پیژنو چې کارډیاک آوټپوټ هم د برخه چې د پښتورګو ته روانه ده. اپې سدې ستاسو په یاد مصطفی پنځوش پیسه د دې کنه او پنځوش پیسه د رینل پرفیوژن دا کارډیاک آوټپوټ. نو کچیر ته مثلا کارډیاک آوټپوټ کم سی له هرې وجې څخه وی چوي پښتورګي خو په هغه وخت کې کولای شي چې خپل جی اف ار ثابت یعنی یو سل شل تر یو سل پنځوش مل لیتر پر منټ وساتي په کوم وخت کې چې رینل پرفیوژن سی وي. کچیر ته رینل پرفیوژن خراب سی یعنی پښتورګو ته کم وینه راسي، اول یو سو واچو یو سو تر لاسه کنه لکه اتسګه یو متل د کچیر نو دلته چې وس وینه ناراضي فلټر به څنګه وسی؟ خو دې مطلب دا نه ده چې موږ تاسو بدن کې وینه نسته،
وینه ستاسو خو تر پښتورګو ناراضي نو معلومه خبره ده چې وینه مقرر قرار سره کم کیږي ډاکټر صاحب نو بدن کې خرنیږي په قرار توګه سره به مثلا مش په یوه چې په وینه کې به کریټینین لوړیږي ولی نه کلیر کیږي نه فلټر کیږي کنه په قرار قرار به په وینه کې شیل وړي کې ډاکټر صاحب نو یوریا به په کې لوړیږي او کریټینین به په کې لوړیږي او دا چې پښتورګي کې جی فار مثلا کمیږي په دې سره به ادرار کمیږي او یا که مثلا بعضی وخت امکان لري چې مطلق ودرېږي لمونځ تللی خیر په دې باندې ورسره خبرې کوو ښه نو کله چې پښتورګي ډاکټر صاحبانو له اسکیمیا سره مخ سي متوجه اس نو هم موږ تاسو په یوه په دغه وختونو کې په پښتورګو کې څه کېږي ډاکټر صاحبانو جی فار کمیږي او هم ریبزارپشن پکې کمیږي هم سیکریشن پکې کمیږي یعنی ټول رینل فنکشن مستقیما له سوال سره مخ کیږي دوهم انټرا رینل کازس کدا چې دی اکیوټ رینل فیلر اسباب خپل په پښتورګو کې د ننوي او دا زموږ تاسو لپاره ځکه دلچسپ دی چې موږ تاسو به اکثره بحث په دې شنه باندې کوو په دې کې مختلفې داسې ناروغیان شامل دي ډاکټر صاحبانو چې په یو کې کدا چې خپل ګلومیرولای په کې راګرځوي وي یا مثلا یعنی ګلومیرولر ډیزیز دی ګلومیرولر دی برخه ناروغیان ټول کولای شي اکیوټ رینل فیلر رامنځته کی همدارنګه ډاکټر صاحبانو ټیبولر نیکروسیس ډیو ټو اسکیمیا دا ټیبولونو چې غل نیکروس وکي معلومه خبره ده چې دوه کسانو ډاکټر صاحبانو پښتورګي به کار پرېږدي البته یو خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو دی اکیوټ رینل فیلر اسپا اراز په هغه وخت کې لیدل کیږي کله چې د پښتورګو 50% د پرانکای مکار پرېږدي یا په بل عبارت کم تر کم 1 میلیون نیپرانونه کار پرېږدي په یو نیم باندې موږ خبرې کوم نه دا ممکن هم دا وسنس موږ ته بدن کې روانه وي یو نیم نیپرون لمونځ زی پر پښتورګو کې میجرټی هم دغه سي یعنی اکثره نیپرانونه چې وي د ټیبولونه لنی کروس سره مخ سي اکیوټ ټیبولر نیکروس باندې اخته سي نو پایله به چی وي ډاکټر صاحبانو اکیوټ رینل فیلر متوجه اس کیدای شي چې مثلا د اسکیمیا له وجې مثلا ټیبولر نیکروسس وي کیدای شي چې مشتاسي ځینې نیپروټوکسین خوړلې وي داسې شیان چې د پښتورګو لپاره ټوکسیک وي لکه په خاص توګه سره امینو ګلیکوسایډز غنی پروټوکسیک دي کنه ښه یا هم اکیوټ ټیبولو انټاستیشنل نیفرایټس وي ډاکټر صاحبانو او یا هم پایلو نیفرایټس دا هر یو ځانته ځانته وایو په دغه ټولو وختونو کې ډاکټر صاحبانو په خپل په پښتورګو کې د نن سبب د اکیوټ رینل فیلر متوجه اس پوسټ رینل کازز پوسټ رینل کازز بیا هغه ته وایي چې ډاکټر صاحبانو د پښتورګو څخه د باندې یو سبب د دې باعث سوي چې پښتورګي قرار قرار خپل فعالیت پرېږدي مثلا شو مثال دی لکه ډاکټر صاحبانو لکه ابستراکشن ابستراکشن له کومې برخې څخه ډاکټر صاحبانو له دغه کانو دغه کلیکټینګ ډکټ څخه په ډیسټل طبقه په دغه خوا باندې متوجه اس کېدای شي یورولیتیاسیس وي کېدای شي چې مثلا یو ټیومر به په دې ساحه کې کېدای شي چې یو ریټر بند وي کېدای شي چې یو بي بند وي دغه ټول کې قرار قرار ادرار چیرته پاته کې ډاکټر صاحبانو دی خواته او هغه ادرار بل اخر قرار قرار په کلیکټینګ ډکټ کې قرار قرار خبره کوم ځای ته رسیدي بیرته ډاکټر صاحبانو تر نیپرون پوري وبخشي کله چې ډاکټر صاحبانو دلته پرشر په کې ډیر سي قرار قرار نو بل تربیه فلټریشن امکان سته نسته کنه معلومه خبره ده چې بعضی وخت اکیوټ رینل فیلر سبب له پښتورګو څخه د باندې هم جوړېدلای سي نو موږ اوس په یوه ډاکټر صاحبانو چې د اکیوټ رینل فیلر اسباب پر سوډول دي پر درې پرینل رینل پوسټ رینل کدای شي سبب له پښتورګو څخه مخ کی وي مثلا هارت فیلر دی خپل اکیوټ رینل فیلر یو سبب کدای شي کدای شي کنه رینل ارتیروسکلیروسیس یو دی اکیوټ رینل سبب کدای شي رینل امبولیزمز امبولای د دې سبب کدای شي یا نور یا مثلا سډن پینټریټډ انجری ټول دې سبب کېدای شي یا کېدای شي رینل کازز وي چې خپل دي ګلومیرولر ډیزیز او یا هم ټیبولر ډیزیز یا حتی په ځینو وختونو کې انټرسټیشل ډیزیز دا ټول کولای شي چې مختلف ګروپ ناروغیان دي چې اکیوټ رینل فیلر رامنځته کی یا هم ډاکټر صاحبانو له کلیکټینګ ډکټ څخه په ډیسټل طبقه ډیسټل دا معنی چې دی خو ته لکه دا
کلیکټینګ ډکټ څوک چې د مشته سی پیرو چې په د پیرامید په پیپلا برخه کې راخلاص سوی ده نه د مینر کالیکس خواته د دې څخه په دې خوا کې هغه په هر برخه کې ډاکټر صاحبانو د پښتورګو اکسکریشن بند سو یا د دې تخلیه بند سو هغه ټول د دې سبب کیږي ډاکټر صاحبانو چې ادرار قرار قرار دلته وړيږي یوریا یا یورین یورین پسې زی ډاکټر صاحبانو په کلیکټینګ ډکټ کې پاتې کیږي بل اخر په نیفرون کې پاتې کیږي او په نتیجه کې پرشر حالت وړيږي پایله به چی وي رینل فیلر نو اکیوټ رینل فیلر همدغه درې عمده اسباب لري خو دا هر یو سبب ځان ته ځان ته ډاکټر صاحبانو ډیسکشن غواړي دا به د خیر مرسته چې پراتلونکي کې وایو صحیح سو لنډه دا اکیوټ رینل فیلر ته په ټیټ نظر مګوري چې وار لوال استراید ورته شروع کړي صحیح سو دی اکیوټ رینل فیلر اسباب بخششتي اراز یو څنورم سیړو ډاکټر صاحبانو تر اوسه پوری مشتاسي په یوه چې په اکیوټ رینل فیلر کې درې اومد شین چې مشتاسي باید په نظر کې ونیسو هغه عبارت دی ډاکټر صاحبانو لومړی ډاکټر صاحبانو دا کسان شیلری ان یوریا اولیګو یوریا دوهم چې دی واس پروډکټ په وینه کې لوړیږي او پایله یوریمیا صحیح سو خو د دې ترڅنګ په اکیوټ رینل فیلر کې ډاکټر صاحبانو ډیر یو وسیت دغه پراته دی ډاکټر صاحبانو داخله پراته دی یا مرض ولایم پراته دی چې په غټولو باید مشتسم سر خلاص کو په اکیوټ رینل فیلر کې ډاکټر صاحبانو په صورت عموم کې درې سندرومونه لیدل کیږي لومړی ډاکټر صاحبانو هغه سندروم چې دی اکیوټ نیفرایټس له وجې رامنځته کیږي البته د سبب په نظر کې نیولو سره د اکیوټ رینل فیلر سبب چې شې سوې دا امکان لري چې دا درې سره سندرومونه دي هم زمانوی یو نه یو له دغه څخه به د دې سبب سوي وي ډاکټر صاحبانو چې اکیوټ رینل فیلر رامنځته کړی وي مثلا کدا سي چې ډاکټر صاحبانو چې اکیوټ نیفرایټس د دې سبب سوي وي چې اکیوټ رینل فیلر رامنځته کړی وي په دې سندروم کې په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو تر ټولو مهم چې دی پوسټ سټریپټوکوکل ګلومیرول نیفرایټس او راپیډلی پروګریسیو ګلومیرول نیفرایټس تاغه دوه حالتونه دي ډاکټر صاحبانو چې په دوه وختونو کې هات من شرمس کیږي اکیوټ رینل فیلر رامس کیږي یا په بل عبارت لکه مرسته چې مخ کې ویل په دغه وخت کې سبب شي دی ډاکټر صاحبانو انټرا رینل صحیح سو په هر صورت په دوه وختونو کې ډاکټر صاحبانو د پاتولوژي له نظر چې مرسته ورته وګورو په دغه وخت کې شي سوي ډاکټر صاحبانو اکستنسیو پرولپریشن اف اپیتیلیل سیل ان د ګلومیرولای پایله به شي وي ډاکټر صاحبانو پرمیبلټی زیاتوالی او ډیکریز ان جی فار کوری دا یو د بل زید د غدی ګوري هغه کسان چې لیک وسی مطالعه لري دی غوی د پاره دغه پښتنه راځي کیږي ډاکټر صاحبانو په دې کې ولی ډاکټر صاحبانو پرولپریشن کیږي د اپیتیلیل سیلز په ګلومیرولای کې په دې خطر چې حالت انجری واقع شوی ده لبل په لبه مشته سپیرو چې پښتورګ له داسې حجرات څخه جوړ دي چې هغه سټیبل حجرات دي یعنی دی پرولپریشن یا هم د ریجنریشن ورته لري کله چې وستون ز واقع سو پایله به شي ډاکټر صاحبانو هغه ساحه کې ریجنریشن او د ریجنریشن په وخت کې مشتاسې پیژو چې اپیتیلل حجرات پرولپریشن کوي او دا نوی جوړ شوی مثلا په خاص توګه سر په ګلومیرولر برخه کې ډاکټر صاحبانو دا نوی جوړ شوی اپیتیلل حجرات صحیح ثابت حجرات نه وي د دې ترمنځ شپ پریمانه فاصله وي نو پرمیبلټی ته زیاتوالی ورکوي خو برعکس جی فار بیا کمیږي د دې ستاسو سره کلاسیک جی فار پرمیبلټی سره باید زیات شي څو کولې سي چې ولي ګوري دلته د نیوازې په ګلومیرولس نه په اپیتیلیل هنجراتو کې د پرولپریشن شروع ده متوجهس جی فار کمیږي او پرمیبلټی زیاتیږي برعکس دا باید جی فار زیات سوی وي ورسره ګوري نو خو نوی خودی نو خو باید لږ ورنځ دې سوی څو کوي او لژونه چې سوي څو خبرې نورې په واکه بالکل هم داسې ده دلته ډاکټر صاحبانو یوازې فلټریشن ضرور نه ده بلکې ریابزربشن هم ډیر اړین ده بغیر دی یو کې و ډاکټر صاحبانو په ټیبل کې د نن پرشر لوړ وي او لوړ پرشر مستقیم منځي فرق شته کوي دغه څه ده کیا نو دلته چې د حجرات نوی جوړ شوی دي دا نوی جوړ شوی حجرات چې دي ډاکټر صاحبانو په دې کې ریابزربشن سلو وي متوجه اس الریډي پرشر پکې زیات ده نو حجرات نوی جوړ شوی دي سره لدی پرمیبلټی زیاته ده خو جی فارې قرار قرار شته کیږي
تر څو پرې چې د حجرات ریمودلیشن کوي او بیرته د ابزاربشن هغه دند په غاړه نیسي اخلي جی فار ور سره مستقیما کم کښته کیږي په دغه کسانو کې صحیح سو د خیر زبتا استورسته وایم دغه درې پیز لري ډاکټر صاحبانو عموما په دغه وخت کې اکثره وخت چې وی ناروغان دغه لکه دی یوریسس پیز لري یعنی ادرار یې ډیر رقیق وي دغه وخت کې صحیح سو وبلن وي اکثره وخت نو ډاکټر صاحبانو په دغه وخت کې کنه ناروغ مرسته استراغه دی اکیوټ نیپرایټس په وخت کې یا په بل عبارت کې یو څوک دی اکیوټ نیپرایټس په سندروم باندې اخته وو یا په رینل فیلر باندې اخته وو دا کسان به چې ولري پروتین یوریا البته پروتین به په ادرار کې خارجيږي ولی ریبزارپشن نه کیږي حجراتو په منځ کې کنه ماته سمخ کې ویل هغه مجبور ده چې شي په ادرار کې خارج شي البته زیات نه لږ بل به چې لري ډاکټر صاحبانو مچوریا ولی پرمیبلټی زیاته ده عربیسیان هم کښته کیږي خپل د بومن کپسول خواته او پایله به چې وی ډاکټر صاحبانو دا چې د دې په وینه کې اکثره وخت پروتینونه لږ کمیږي او انکوټیک پرشر کمیږي نو دا کسان په چې شخته کیږي په اوډیما باندې اخته سي نو یو څوک چې میل پروتین یوریا هیمچوریا او اوډیما ولري تاسو پوسه چې دا پر چش باندې اخته ده ډاکټر صاحبانو په اکیوټ نیپرایټس باندې اخته ده یا هم په اکیوټ نیپرایټس سندروم باندې اخته ده یو خو ډاکټر صاحبانو نیپروټیک او نیپرایټیک سندروم ده دا غنه دي اکیوټ نیپرایټس له وجې په اکیوټ رینل فیلر باندې اخته سوی دي او دا کسان کېدای شي چې لږ اندازه هایپرټینشن هم ولري خاص کر سوډیم ریټینشن له وجې دوهم سندروم اکومباینګ ویت ټیبولر پیتالوجي کیدای شي چې ډاکټر صاحبانو سنځه په ګلومیرولر برخه کې نه وي په ټیبولر برخه کې وي یا هم په بل عبارت کچیرته اکیوټ رینل فیلر د ټیبولر پاتالوجي له وجې رامنځته شوی وو په یو وختونو کې به ناروغ کوم اراز ولایم ولري متوجه یاست ډاکټر صاحبانو مشته سی پویو ډاکټر صاحبانو چې په اکیوټ رینل فیلر په هغه وخت کې رامنځته کیږي چې کله د نیپرانونو زیاته برخه سره کم سي تخریب سي نیکروسس وکي لمنځه ولاړ سي او په پایله کې به موږ تاسو په یوه ژوند ډاکټر صاحبانو د رینل فیلر اراز ولایم رامنځته کیږي خو دا رینل فیلر یو دوامدار او تقریبا یو وجده پروسه ده ډاکټر صاحبانو چې اکیوټ رینل فیلر په چا کې واقعي سودې ته په ټیټ نظر مګوري ممکن یوازې 50% کسانې بیرته جوړ شي 50% موږ د لاس ورکو یعنی د دې مورټلټی ډیره زیاته ده متوجه یاست کله چې څوک په اکیوټ رینل فیلر باندې اخته سو یوازې 50% کېدای شي ریجنریشن وکړي ډاکټر صاحبانو یا ریزولوشن وکړي نور 50% مشتاسي تلاسه ورکو یا کسانه څخه مړ کیږي یا ممکن رینل ترانسپلانټ ته ضرورت پیدا کی متوجه اس نو دته په ټیټ نظر مګوري نو مشته په کار داد چې په رینل فیلر په کوم مرحله کې مشته ناروغ راغلی دی یا رجوره تکړی ده متوجه اس دا یو وجده پروسه ده چې ممکن تر څو وفتو پوری په نظر کې ونیسی کچیرته دا ډاکټر صاحبانو خپل د اکیوټ رینل فیلر د ټیبولر انجری یا د ټیبولر نیکروسس له وجې رامنځته شوی وو دا به تقریبا درې پیزه ولري درې مرحله دا چې اوله مرحله ته مشت شوی اولیګو یوریک پیس دا اوله مرحله کله چې په ناڅاپي توګه سره یو څوک په ټیبولر نیکروسس باندې اخته سي ډاکټر صاحبانو دا تقریبا په دغه اولو وو تر لسو ورځو دغه کسانو ادرار سره کم کیږي ډاکټر صاحبانو کمیږي یا الرجیږي تقریبا کېدای شي چې په ورځ کې یوازې 400 ملیلیټر ادرار خارج کی په داسې حال کې چې اوسط توګه سره مشتاسي باید 200 ملیلیټر ادرار خارج کو کنه دغه ادرار کمیږي لږ لږ ادرار راځي په دغه اول هفته کې ډاکټر صاحبانو دې ته مشت شي وایي د اکیوټ رینل فیلر کوم پیس ډاکټر صاحبانو اولیګو یوریک پیس دا ګوري ډیر اړین د داخلي لپاره چې تاسو په یاد وي دوهم جیوریټیک پیس دیوریټیک پیس بیا هغه پیس ته وایي ډاکټر صاحبانو چې قرار ده ناروغ قرار دی هیلینګ طرف ته روان سي یعنی قرار د حکومت نیپرونونو کې چې نیکروز واقع شوی وو په یو کې قرار شي واقع کیږي ډاکټر صاحبانو پرولپریشن یا په بل عبارت قرار په کې ریجنریشن واقع کیږي نو په دې وخت کې قرار ډاکټر صاحبانو بیرته شي شروع سي فلټریشن شروع سي او د ادرار جوړیدل قرار بیرته په پښتورګو کې شروع سي نو ادرار شروع سی خو ډاکټر صاحبانو ادرار ډیر رقیق وی یعنی زیات واټر او سوډیم دغه کسانو په ادرار کې خارجي
دا چې پښتورګي قرار بیرته کار شروع کړي ډاکټر صاحبانو، نو مخکې له مخکې خو د په وینه کې ډیر زیات کریټینین جمع وو، ډیر زیات یورین یوریا جمع وکنه، مثلا په دغه اکیوټ پیس کې هم په دغه پیس کې د اولیګو یوریک پیس کې په دغه وخت کې دی افتی د پاره د په وینه کې کریټینین او یوریا لوړه پاته سیوه. دا چې دوه مرحله ته داخلي شي، مثلا تقریبا دوه میاشتې ته یا تر لس ورځو وروسته د اکیوټ، البته په ټولو کې موږ ګورې یوازې 50% د کسانو کې د هیلینګ مرحله ته چې کله کسان داخل سول، نو په دغه وخت کې قرار قرار پښتورګي بیرته شي شروع کی، ډاکټر صاحبانو فلټریشن شروع کی یا د یوریا جوړیدل شروع، یوریا خارجېدل شروع کی. په دغه وخت کې اکثره وخت دغه کسانو په ادرار کې ډاکټر صاحبانو وبو او سوډیم ډیر زیات خارجېږي. وجه دا وی ډاکټر صاحبانو چې دلته ډیر غلیظ یوریا پکې روانه ده په دا ټیبیولر برخه کې، متوجه یاست؟ ولی غلیظ یوریا ځکه چې مخکې مو مثلا په دغه ځای کې کمه اندازه 100 میلی ګرامه مثلا کریټینین اکسکریټ کېدل، اوس هغه رسېدل دی یو د مثلا 10 میلی ګرامه ده زیات اکسکریټ شوی نه، اند ټیبیولونو مابین ټول چې څخه ډک ده کریټینین او یوریا څخه ډک ده، او هغه ډیر غلیظ مواد دي، هغه مجبور دي چې لزان سره وبو وساتي، نو وبو ټول په یو طرف پرزغلی چرته چې کریټینین او یوریا ده. همدغه وجه وی ډاکټر صاحبانو چې دغه کسانو ادرار څو چند زیات سی په دغه وخت کې لزه په لزه باندې تشناب تزغلی مثلا دا کسان سیده. او تاسو یو خبره تاسو په یاد لري، د داخله مجبه یو مسلک ده، واجبه تجربه غواړي. کڅوک ډیر وخت په مینهخانه کې تیر کې هغه به حتی مریض سیده په دروازه را تیر سی راننه وزي ته بلا پیژنې چې دا په کومه ناروغي باندې اخته ده. طبعا په دغه وخت کې ډاکټر صاحبانو دا کسان ډیر تجربه کیږي او دوی لزان سره وبو ګرځي. تاسو پیژ درې پښتورګو کسان کته ستراسي دی بل لزان سره بوتل لخصتي، تاسو کچاره چا سره بوتل ولې دوه اکثره وخت یو ون شکتي پښتورګو ناروغي کینی دی ګرځي ورسره لزه په لزه وبچي. خاصو که سره په کوم پیس کې ډاکټر صاحبانو په ډیوریټیک پیس کې ځکه چې دی په ادرار کې زیات سوډیم او واټر ځای کیږي. وجه چې دی ډاکټر صاحبانو دی زیات ځای کېدل ځکه چې کریټینین په ټیبیولونو کې زیات کریټینین او زیات یوریا روانه ده، او غل ځان سره ډیر یوبو سوډیم باسي. ډاکټر صاحبانو سوي سو سر مخلاص کیږي شسم په دغه اولیګو یوریک پیس باندې موم سر خلاص وکنه، او په ډیوریټیک پیس باندې موم سر خلاص چې په دغه وخت کې سره کمی، او بل چې دی ریکوري پیس ډاکټر صاحبانو چې ممکن تر دوه هفته زیات وخت ونیسي. دا یو خبره په یاد لري، ریکوري پیس به هغه ده چې عموما دغه ټیبیولر حجرات بیرته ریسټور کیږي، بیرته نیپرانونه جوړیږي، بیرته حتی ګلومیرولر برخه ترمیمیږي او بیرته ریابزارپشن په دې کې صورت نیسي قرار قرار. خو ډاکټر صاحب دا پروسیډیر قرار قرار ممکن څو میاشتې په بر کې ونیسي، خو دا کار یوازې په 50% کسانو کې کېدای شي. نور اکثره 50% کسان متاسفانه چې مرتاسي د لاس اور کوو، او یا هم په چې شاوړي ډاکټر صاحبانو په کرونیک رینل فیلر او پایله به چې وي ډاکټر صاحبانو ترانسپلانټ، هغه هم که زمينه ورته مسایل سو یا چا وستر لودل کنه په غیر دیغه کې دغه ناروغان مرتاسي څخه ملکی لمنځسي. او هتا ګوري دغه دی دغه چې د ریکوري پیس یا هم د ریسټوریشن دغه مرحله ممکن لا میاشتو څخه نیولې تر کال اته تر کال په بر کې ونیسي، په قراره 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 تر څو د خپل حالت تر ورسیش. نو اوس موږ تاسو پوسو چې ډاکټر صاحبانو چې اکیوټ رینل فیلر چې کله موږ تاسو ته راځي ډاکټر صاحبانو، هغه باید موږ و ازموي چې دا په کوم پیس کې ده، ادرار استه کنهسته، که ادرار استه ډیوریټیک پیس کې ده، که ریکوري پیس کې ده ډاکټر صاحبانو، او که په اولیګو یوریک پیس کې ده. صحیح سو دا موږ تاسو معایناتو سره دا معلومولی سو ډاکټر صاحبانو، او په هر وخت کې ګوري ځان ته ځان ته راز درلودل. او دریم دی اکیوټ رینل فیلر سندروم چې دی ډاکټر صاحبانو، هغه فری رینل سندروم ده. فری رینل سندروم یو خبره په یاد لري چې هر سرجری هم شاګول ماما نه وي، صحیح ده؟ بعضی وخت به تاسو چې مثلا یو څوک پر رینل فیلر باندې اخته ده، تاسو وایئ چې اله والا ته پښتورګي بدل کړه، او د پښتورګو ښکار پرېښی د پښتورګي بیا چارګان جوړ روغ ناست، هیڅ مشکل نسته. خو مشکل بلې خواته د رینل فیلر ستا،
خو پښتورګي انتظار دی ته چې تر دې پوری پرفیوژن اور ورسی چې او دی فلټریشن شروع کی جوړ روغ متوجه اس نو تاسو په بهر رینل پیلر باندې هم د پښتورګو ټاپه نه وای چې ورا پښتورګو کار پرې شي دا صحیح ده پښتورګي خو په هغه وخت کې کار وکي مثلا چې تر دې پوری وینه اور ورسی بعضی وخت ځینې کسان په اکیوټ رینل پیلر باندې اخته وي خو په سره کوم اکیوټ رینل پیلر باندې اخته وي ډاکټر صاحبانو په پری رینل سندروم باندې اخته وي پری رینل سندروم یعنی ځینې داسې حالتونه سره ډاکټر صاحبانو چې په یو وخت کې زموږ تاسې پښتورګي بالکل جوړ روغ وي او د موږ تاسې په وینه کې شل ور شوي ډاکټر صاحبانو کرټینین یوریا لوړیږي یوریمیا باندې اخته کیږو د رینل پیلر ټور اراض راپکیلدل کیږي اوډیما راپکیلدل کیږي خو لیکن پښتورګي مو جوړ روغ دي مختلف داسې ناروغیان شته ډاکټر صاحبانو چې هغه د دې سبب کیږي لکه په خاص وګه سره د رینل آرټری ابسترکشن مثلا د رینل آرټری د هرې وجې سی بند اسوه پښتورګي خو جوړ دی بیچاره هغه د وروسته خبره دی چې کله چې رینل پرفیوژن کم سی تبا پښتورګي بیا له قرار قرار توګه سره له اسکیمیا سره مخ کیږي او بالاخره انفارکشن دغه شان فکر مسه کیږي هغه ډیر قرار قرار بل د هایپوولیمیا په وخت کې مثلا لکه خاص وګه سره د هارت فیلر په وخت کې یا مثلا ډی هایډریشن په وخت کې تاسو فکر کړئ ځینې کسانې سالاتو باندې اخته دوامدار سالات تاسو کې یو ته ډاکټر صاحبانو رینل فنکشن ټیسټ وکي او به ګوري دی په وینه کې به هم کرټینین ډیر لوړ سی اتللی وي هم به یوریا لوړ تللی وي او د دې وجه رینل فیلر نه وي بلکې د دغه وجه چې وي ډاکټر صاحبانو والیم کم سوی وي او د غسی د غچوي او بوب د غخپل یو خاص ډیولیشن لري د وینې غلیزت نه خاص مقدار یعنی د وینې د پلازما یوازې او بو کم سوی مش په یوه چې د محلولونه خو تاسو معلوم دي چې کله مثلا منحله او د منحله مواد مقدار ورزیاتیږي زیات او کم کې بعضی وخت د منحله مقدار او مواد مقدار ثابت وي خو مش تاسو چې کو هغه حل کوون کې مواد ورسخه زیات او کم کو دی یوې رقیق والا یو غلیز والا زیاتیږي په دغه کې صرف د غوبي کمی سوی ډاکټر صاحبان مثلا ډی هایډریشن په وخت کې خو هغه بیا د رینل پیلر په معنا نه دی ډاکټر صاحبانو یعنی ماته ډیر داس کسان هغه ډی هایډریشن په وخت کې کی پټی یا ار اف ټی ضرورت سوی دی یو کسانو په ادرار کې سوري ډاکټر صاحبانو په وینه کې یوریا کرټینین لوړ تللی وي خو دې مطلب دا دی چې دا کسان ډی هایډریټ دی ګوري یو وخت په شتور کې سم یا هایپوولیمیا کده هرې وجه څخه و ډاکټر صاحبانو د هایپوولیمیا په وخت کې مش پیژو چې رینل پرفیوژن کمیږي تبه نو مشته چې پرچش باندې اخته کیږي رینل فیلر باندې اخته کیږي هایپوټنشن په وخت کې کارډیاک انسفیشنسی یا د هارت فیلر په وخت کې په دغه ټولو وختونو کې مشته چې پیژو چې جی اف ار کمیږي مشتاسی په اولیګو یوریا ازوټیمیا ازوټیمیا چې څه وایي ډاکټر صاحبانو چې کله په وینه کې بلډ یوریا نایټروجن او کرټینین لوړ سي دته شی وایي دی پښته ازوټیمیا وایي او همدارنګه فلوډ ریټینشن ان اوډیما نس واس پو یو څوک په اوډیما اخته ده په ازوټیمیا باندې اخته ده اولیګو یوریا باندې اخته ده مشتاسی په یوه چې ولادت شي ده رینل فیلر ده خو کېدای شي چې رینل پیلر یې له دې وجې رامسسوی وي چې خپل رینل پرفیوژن کم سوی وي پښتورګي جوړ او روغ وي دې پښته مرچ شي وایي ډاکټر صاحبانو فری رینل سندروم ورته وایي فری رینل سندروم ورته وایي صحیح سو شپار صورت اوس مشتاسی پوس و چې اکیوټ رینل پیلر ډاکټر صاحبانو پر څو سندرومونو باندې مشتاسی و پیژندل پر څو په درو سندرومونو باندې و پیژندل لکه سندروم اف اکیوټ نیپرایټس سندروم اف ټیبولر پاتولوژي یا هم ټیبولر نیکروسس او پری رینل سندروم متوجه اس په دوه درې سره سندرومونو سره مشتاسي اکیوټ رینل فیلر پیژنو او مشتاسي راتلون کې درس په ویده خیره کرونیک رینل فیلر ستاپ د ویډیو